دا د یارانو کښتۍ را روانه ده چې مازی را ورسیږي. السلام علیکم یارانو، جوړ یاست؟ په خیر یاست؟ تکړه یاست؟ بیدار یاست؟ دا یو موږ د خیر د شپې سفر وکړ، نو ځان مو سیند ته راورسوئ. په سیند کې خاص سکر دی، دا وینې دا سکر دریاب دی. نو دا امید بایی را سره دی سار وختي، نو دا د خیر روان یو. اوس به زه کښتۍ به پیدا کوو، بیا به دا دریا پار کوو، آخوا ته به اوړو. نو زموږ سره اوسئ، انشاءالله دا نظاره به تاسو ته ښکاره کوو. او ټولو ته د اختر مبارکي وایو. د اختر دوهمه ورځ، اوله ورځ خو په موږ ګرده په سفر کې تېره شوه، شپه هم په سفر کې راباندې تېره شوه. نو د دوهمې ورځې ویلاګ د ټولو یارانو دپاره. دا یو ګوره ماشاءالله، ډېر ښایسته اوبه دي، ډېر خوندورې دي. او د سهار وختي نظاره ده، دا دي ماشاءالله دومره ښایسته حیوانات دي. امید، د دې نوم څه شی دی؟ دا دومره زبردسته کاغۍ ناستې دي. وګوره سهار وختي د دې طبیعت هم برابر زیر ځوان دی. اوس انشاءالله دا د کاکا د کښتۍ په انتظار دی، لاس یې هم خوش کړی دی، ټول پریشانه ورته ناست دی. څنګه دی کاکا؟ دریاب کښتۍ والا څه وایي؟ دا د یارانو کښتۍ را روانه ده چې مازی را ورسیږي. الله بس دا خو نو اوبه دي بدال دی سپکه کښتۍ خو نو را روانه ده، خیر چې مازی را ورسیږي. څه بلا پکې ناسته ده یارانو، ته خالي ورته وګوري. لمر هم دا دی ماشاءالله، داسې راوختې ته وګوره ماشاءالله، څومره خوندوره نظاره ده. د لمر رسېد یارانو چې و سرخي څه بلا پکې ناسته ده یار. عید مبارک، عید مبارک، عید مبارک. دا مدخانه څنګه کښتۍ روانه ده؟ غنی ونی موږ ولا غبیر تناله کله پستول دی دی کو بون ساو. پستول، پستول چیک یو، چیک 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 تا دا وګور ماشاءالله. تاسو دی سي کشتی چې دا کاټی جن خانو ته لګیا دی. دا وګوره خواري باسي، دا نظاره ده، دا دریاب دی یار. اوس دا رسۍ نیسي، بس دا رسۍ مو ونیول، بیا نو انشاءالله دا دا ډنډو څخه خلاصیږو. نه دی چې دا رسۍ ونیول، بس رسۍ هم برابر دی. ماشاءالله، رسی کے آرام آرام میں کندو بیڑی صحیح ہلندو، ہلندو تو صحیح. او اسد کے مجھے ٹٹری پندو نا، او ڈیشو پہ پیشو کھایو پرانو پرانو سر باندې ګرځي
کلٹی ہو گیا مر جائے گا گرم چرخی گاڑی ترا ورسی یار.